السلام علیکم. د ویډیو ایډیټینګ د کیپ کټ د کور دا دویم لیکچر دی. په پیل لیکچر کې موږ سپلیټ سپیډ او انیمیشن پراپرټیز ویلیو او دې لیکچر کې موږ سټایل ډیلیټ آیسولیټ وایس انهانس وایس او ریټچ پراپرټیز وایو. نو راځو نیو پروجیکټ ته. دلته کې یو پکچر اډ کوو. لیټ سپوز دا یو پکچر ټایم لاین ته راوستل غواړم. نو په دې مې کلیک کوو، بیا رالو ما اډ ته او دغه پکچر په ټایم لاین باندې اډ شو. و دلته په دې باندې موږ سټایل پراپرټي اپلای کوو چې سټایل کمانډ څه کار کوي. سټایل ما ووالو. اوس په دې کې موږ سره څه پرو دي او څه فری دي. لیټ سپوز په دې باندې زه سټایل اپلای کوم. دغه شان چې دا سټایل په اپلای کړو نو داسې به راځي. دا زموږ سټایل پراپرټي ده. او دې نه پس ډیلیټ پراپرټي څه کار کوي. ډیلیټ چې مطلب ته یو لیر ډیلیټ کې فار ایگزامپل زه دلته یو پکچر بل اډ کوم. لیټ سپوز دغه یو پکچر اډ کوم اورلای باندې او زه غواړم چې دا ډیلیټ کړم. نو سمپل په دې باندې به داسې کلیک کړو او را به شي په ډیلیټ باندې به کلیک کړو، دا به ډیلیټ شي. اوس راځو انهانس وایس پراپرټي وایو چې انهانس وایس پراپرټي څه کار کوي. چونکې دا په ویډیو باندې کار کوي نو موږ دلته پکچر اډ دی. نو راځو موږ یو ویډیو راوړو دې لپاره او په دې باندې انهانس پراپرټي اپلای کوو. نو رالو ما نیو پروجیکټ ته. په نیو پروجیکټ مې کلیک کوو. دلته کې نه زه یو ویډیو رالم. اوس لیټ سپوز دغه یو ویډیو زه رالم. دا ویډیو ما اډ کړه. دې کې تاسو وګورئ، دې کې بیک ګراوند نایز هم راځي او په دې کې خبرې هم راځي. ګوره Let's remove the background noise from this video. په دې کې دا ټکا ټکا راځي. ګوره اوس په دې باندې زه دغه اپلای کوم انهانس وایس پراپرټي. دا به مو سره نایز ریموو کړي. انهانس وایس باندې مې کلیک کوم. نو دلته کې به دا زه آن کړم. دا مې آن کوم. دلته به ویټ وکړو. اوس دا 100% کمپلیټ شو. په دې به دا اپلای شي. بیک ګراوند نایز به 100% نه ریموو شوی ځکه چې دا 100% لا موږ نه دی اپلای کړی. دا موږ کله 100% اپلای کړو نو مکمل طور باندې بیا ریموو شي. چې کوم ټک ټک اواز پکې راځي، کوم د ګانې اواز په بیک ګراوند باندې راځي، دا به ریموو شي کمپلیټلی. Let's remove the background noise. نو ګوره دې کې اوس هم راځي، اواز پکې لږ لږ راځي. اوس هم Background noise. دا ټک ټک پکې راځي. او دا که زه 100% کومه دلته نه دا داسې راغږم او 100% ته ورسوم داسې. اوس چې دا اپلای شي نو دغه ټک ټک اواز به پکې کمپلیټلی ختم شي. کوم بیک ګراوند باندې چې کوم اواز راځي دا به ختم شي. Let's remove the background noise from this video. دا ورغه ټک ټک ول اواز کمپلیټلی ریموو شو. Let's remove the background noise from this video. دا غانې اواز پکې معمولی راځي او ټک ټک اواز چې کوم دا کمپلیټلی ختم شو. نو انهانس پراپرټي موږ دې لپاره استعمالوو چې کله زموږ په ویډیو کې شور راځي، دغه شور د ختمېدو لپاره موږ انهانس وایس کمانډ استعمالوو. اوس آیسولیټ وایس پراپرټي څه کار کوي. چې آیسولیټ وایس باندې موږ کله کلیک وکړو نو زموږ سره دوه آپشن راځي، کی فوکل او ریموو ووکل. چې کله کی فوکل باندې کلیک وکړو نو په بیک ګراوند باندې چې کوم ساوند لګېدلی، کوم اواز لګېدلی هغه به ریموو شي، صرف خبرې به پاتې شي. او چې کله موږ ریموو ووکل باندې کلیک کوو نو په ویډیو کې چې موږ کومې خبرې کوو هغه به ریموو شي، صرف بیک ګراوند اواز به پاتې شي. نو دې لپاره موږ یو بله ویډیو رالو او په هغې باندې دا اپلای کوو. رالو ما نیو پروجیکټ ته. نیو پروجیکټ باندې مې کلیک کوو. دلته نه زه دا یو ویډیو رالم. دلته نه به ایډ کوو. اوس دې ویډیو کې موږ سره خبرې هم دي او په بیک ګراوند باندې ساوند هم شته. This is how the isolate voice command works. اوس که زه وایم چې یاره دا خبرې دې پاتې شي او میوزیک دې بیک ګراوند ریموو شي نو دې دپاره به زه راشم آیسولیټ وایس پراپرټي ته، دې هغې ته، او په دې چې کلیک کړم بیا یوه کی فوکل باندې کلیک کړم. چې کی فوکل باندې کلیک کړم
دا چې زموږ سره 100% پوره شي نو بیک ګراوند باندې چې کوم میوزیک دی هغه به ریموو شي او صرف خبرې به پاتې شي. This is how the isolate voice command works. دا اوس تاسو وګورئ میوزیک ریموو شو This is how the isolate voice command works. او صرف خبرې پاتې شي. که زه په ریموو وکړ باندې کله کلیک وکړم نو بیا به دا خبرې ریموو شي صرف بیک ګراوند اواز به پاتې شي. زه ځم واپس دغه ویډیو بیا رالم نیو پراجیکټ ته او نیو پراجیکټ نه مې دغه ویډیو دوباره راواخیسته. This is how اوس په دې باندې isolate voice property کې ریموو وکړ باندې کلیک کوم نو دلته نه خبر ریموو شو صرف بیک ګراوند میوزیک به پاتې شي. دا اوس وګوره اوس کومې خبرې چې زه کوم ویډیو کې هغه خبرې ریموو شو صرف بیک ګراوند اواز پاتې شو بیک ګراوند سانګ پاتې ٹھیک شو. اوس راځو ریټچ کمانډ وایو. ریټچ د کیپکټ یو بهترین کمانډ دی. د ریټچ په ذریعه باندې موږ د فیس سټرکچر چینج کولی شو یعنی یو پکچر په مخ ښکلی کولی شو. د باډي چې کوم پارټس دي نوز آیز وغیره دا موږ چینج کولی شو. نو زه یو پکچر رالم نیو پراجیکټ ته دلته نه زه یو پکچر ایډ کوم. لیټ سپوز دغه یو پکچر زه رالم او دا ایډ کوم او په دې باندې ریټچ پراپرټي اپلای کوم. رالم ایډ مې کو دلته کې. اوس راځم ریټچ باندې زه کلیک کوم داسې موږ سره دوه آپشن مخې ته راشي فیس او باډي. یعنی چې دې کوم خصوصیات دي په فیس باندې هم اپلای کېږي او باډي باندې هم اپلای کېږي. نو موږ راځو پهله په فیس باندې ټرای کوو. چې فیس باندې زه کلیک کوم دلته کې مختلف کمانډ مخې ته راشي. دا مختلف کمانډ دي. په فیس کې زموږ سره E1 لامپ سموث سکین ټون سمایل لاین او داسې بلا شی کمانډز پکې دي. د کوم ته چې پرو لیکلی نو دا په دې ورژن کې نه اپلای کېږي. چې کوم پری ورژن دی په دې کې نه اپلای کېږي. چې کله تاسو کیپکټ واخلئ پرو ورژن واخلئ نو بیا دا کمانډز هم اپلای کېږي. نو راځم په فیس کې په سموث باندې کلیک کوم. چې سموث باندې مې کلیک کوم نو دا لاین چې کوم دی دا راین دی دې نه دا سیوا کېږي کمیږي. سموثنس د مخ چې کوم اواروالی دی نو دا به داسې اوار شي. ور چې زه داسې راهنګم دا په دې کې به دا ګوره دې سر ته راورسم نو دې کې دا سموثنس سیوا شي. ٹھیک شو. اوس سکین ټون باندې زه کلیک کوم. کوم سکین چې کوم دی کوم پوستکی دی دا به چینج کېږي. ور چې زه راشم په دې باندې کلیک کوم یا په دې باندې لیټ سپوز کلیک کوم داسې به شي. دلته نه موږ د دې انټنسټي وغیره کمولی سیوا کولی هم شو. یا زه راشم په دې باندې کلیک کوم دا به داسې چینج شي. ٹھیک شو. دې نه موږ چینج کولی سیوا کولی هم شو. اوس فیس کې نور کمانډز هم شته. برایټ آیز دا مختلف کمانډ دی. یا برایټنس پې ته سیوا کول غواړي داسې ګوره سیوا کېږي دلته نه برایټنس. اوس راځو ریشیپ. ریشیپ باندې زه کلیک کوم نو په دې کې موږ سره دا باډي پارټس راځي آیز نوز ماوث ایبرو وغیره. نو موږ پهله په دې نوز باندې کلیک کوو. نوز باندې ټرای کوو چې نوز باندې مې کلیک کوو. اوس دا به د نوز ویټ سیوا کوي کموي ګوره دلته نه. شو دا مختلف پراپرټي دی 1 by 1 تاسو وګورئ اپلای کوي. یا میک اپ باندې زه کلیک کوم او دلته راشم په دې میسټک باندې کلیک کوم دغه میک اپ په دې پکچر باندې هم اپلای شي. دلته نه موږ سیوا کولی هم شو. اوس باډي ته راځو. په باډي کې زموږ سره دا کوم ته چې پرو لیکلی دا خو نه اپلای کېږي. پرو ورژن کې اپلای کېږي او لیګس په دې پکچر کې شته نه
باډي ویسټ هډ باندې موږ اپلای کوو. ګوره په هډ باندې چې زه کلیک کوم دلته کې د هډ سایز به چینج کیږي را چینج کیږي. ګور دا رنګ چې زه داسې راهاږم د پکچر کې تاسو ګورئ د هډ سایز چینج کیږي را چینج کیږي. ګوره ٹھیک شو. نو ریټچ پراپرټي یو بهترین پراپرټي دی سره یو پکچر موږ ډېر ښکلی کولی شو. نو نن لیکچر کې موږ ریټچ پراپرټي ولا انهانس وایس پراپرټي ولا ایسولیټ وایس او سټایل دا موږ ویلو. پر روان لیکچر کې به نور کمانډ چې کوم پاتې دغه وایو. Thank you very much.